मालकर रावला ती चश्मे जोड़े का ना चीज लग आंटी हमजा आंटी हम का ना مرګر ته د هم دې د چشمه خولي زه تو کاچوم غوړای دسی د بوي دې د خولي تو غوړای چې دا دا خبرې را پورې کوي. نا ته ور ته وو سويچ زه آنٹی هم کنا او زه چشمه اچوم بس خامي غابين ايه کا غابين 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 چیل غابين غابين دې الا ګیم الا کې ته لازم پلی الا وکړه. الا اوس په خپل مخ دسی دوره کنا چې دا ماکس دي څنګه دي او چې ښه لګتا ته ګوري او یریږي وې زه آنٹی هم ملګرو کیسه وته دی غوږ شه مریم با چارته دوه ته به چې زه آنٹی هم لیټ تو ګورا چې ماکس سنگ نه کړن د سیو مختورې خو چې کې د څه شو تا خو یې زما سو کینګ دی زما سو دادی زما سو دادی پرون مې پتا هم دوه ګیمونه ګټلې تا ته چا سور ګل نه درار چاونه چې چې کې نه وتا ته چې سم د هپا کلم ولی تو دې په خانه ای تا غره دام نن په منګلو وبي کوي زخ کولی مې زب کړې نیم خو زخ کولی هم نن نن وایې د سی په واخ نه استه یا زمو زه وخت په مو د علي نه ته ویلې ام راځه ام زه 7 بجې ته جیم ته تلم 7 بجې شوې جیم ته تلم خدای ما خامې مونږ کومود مې ملانه نه کړې زم چې ناشته مې چې مونږه کوم بیا به جیم ته لاړ شي نو مخ دې د سی تور کچې نه ماکس سنگ دې د سی ولا ګو په دې دې نه په دې دې دا ډبل دې خپل شي ډبل دې د ستر ګولان نه مالګر نه راته دشمن نه جوړا شو مالګر او ګورې او ګورې ښا خپل خلق چې ته دشمنان شي به ډېر مشکله دا خو مخ کې دې نه و دې په محکمه تا کې سي نه کول دا خو ډېر ماست شول دا ما چې نادور کسان نستی او پیسې لګي خرچي کوي خرچي پیسې لګي تبه هدا خو نه وای چې ته خپل مالګری باندې پنیشمنت نه اوګه زما مالګری زما مالګری داسې چالاک لګرا کوس دله سوکرا لدا په ما لوبې کوي په لوبې او درې بمې وای زه ستاره ډوله لاندې راغلی مې زه بس تا امر منم راغلی نه خراب شي کنه دې کې څه کله مې جنبي دیم پنیشمنت دا دې غن په لنا کټا کې پتی له په سر کې کما غټل زو په پتی له په سر کوم او ګرځو په خپل په خپل په دې زه تعالی ار پنیشمنت در کوم الله دې سي حد زما پنیشمنت دا دې ټنګ مال پنیشمنت اے چر سن دا دې تا پنیشمنت دا شې چې پتی له په سر کې او ټنګ وو ټنګ وانا احمد مننه ټانکیو احمد دا دې بنکا د پلار خزي پہلے نے پنشمنٹ دی داری ورش پتیلا راوالا دو سی گرزا پتیلا پسر کئیو دیم پنشمنٹ دی داری کنا جام راوالا دو دے لکا دی اللہ کی نام پہ کچھ دے دو دوستو ہاں بل دیم پنشمنٹ دی داری کنا وز دادو کا دادو تا لفائدے کی دی دیم دیر گران دے دیم دیر گران دے ورشا مارګارو ډبل ټیپ لایو شیر ډبل ټیپ لایو شیر څوک برا شي زه څوک برا شي د دې دادا د ښکر ما د دې د ښکر ما مات کی پاسه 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 راوړو مې ور کرا راوړو مې کنا کول دې ما تاسو پاسه پاسه وی پتیلا راوړو مانو پتیلا باندې بس کوم پاسه ودرېګا او شي ته موبایل لا تونې سو د سی ودرېګا ټنګ ورکو د ټنګ پنیشمنت کا زم درته کوم ځا پتیلا راوړه او سم سیم راوړه مالګرو ډبل ټیپ لایو شیر ډبل ټیپ لایو شیر ته وګوره ته وګوره دا د پخانه یې مخیم په پنیشمنت کې مالګرو تاسو ماته تی ته پاتې راولې نو پتا څه مالګرو چې تاسو ما دی جنې ته پاتې راولې بس دا خبره نه ده وران حلق مننه اینی ما تا وران حلقانم گفتنگ کئی مالگر پلی دبل ٹیپ لائے شیر وران حلق مننه دی پاس او درے گا دس خونه منم او درے گا او درے گا دا خونه منم پا ناس نتا ایک اخپی احمد تینی پاس او درے گا او درے گا لری زینا اوکا پنشمن
موبایل لری وزان دغه لر پاس اوتريګا مونږه تاباخ مونږه پاس کنه نو تا د سټډن دا وای دغه کډری بچی دی شوې د سینا ستې پاسا یو یو ګل نه لګاله یو یو ګل نه مو دا چی تا دا په ماته په لګ نه موبایل ځان دل لري و درو لري و درو لري سرور کې سان یو ګل درو لري و درو لري لري و درو د سی و لري و درو لري و درو موبایل پاس و درې ګا د پلار خو دی میټر می غوټ کوم د پنیشمنت زما بلګرو پیسې ته لندې پیسې ها ڈبل مالو بھی وکڑی مال گرو تو بورے خاندام کر بابا وار کلت بیبی وار لو بکے جا اور گزما وار بتا رہا شیر دے استاد کا مال گرے بخالش مای ګرو ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر څوک برا شي زه پین سلور نیم سوا کسان ناست دي پینځه سوا دا څوک برا شي زه مانا رحیم مانا مالګرو لایف شیر په پنیشمنت ساده نه کنه تا پنیشمنت زه کال پہله اندر کوم کنټرول براوالی دسی به ونی سي ویلا کی نام پہ کچھ دے دو دوستو سوال وکي ملي او دا جام راوالا دا بز پتیلا کې زل لګي نه غواړم زی پتیلا کې وا تا له څوک سر ګلم نه در کوي زی لګي نه غواړم مالګرو پلیز مالګرو ګیم تیرا ته وین کوي مالګرو ګیم را ته وین یو روپۍ پکې واچو د سې شلنګوا یو روپۍ پکې واچو شلنګوي مالګرو مالګرو ګیم را ته وین کوي ګیم را ته وین کوي مالګرو پلیز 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 یو روپۍ پکې واچو د سې شړنګوا ورګه چې یو روپۍ پلار خزه چې یو ما سره مالګر تو ساتره سکن پاتې دي مالګر پاس مالګر او مالګر گیم لړو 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 بس لا دا سب وای ما چر څه دوالې اوس په دې کار کې کنه دا تا چې ما کوم کارو خلو دا او کښاله یو روپې دې پکې وای ته ولا پیلا حدا دې شي څنګه وای ولا کی مړو کې جام راواله کنه نو جام جام زلګي نه غواړم مالګر پلیز ډبل ټیپ لایو شیر